حسن بصری او ځوان ولیدو چې هغه ډېر بټک کټک باندې خندا کوله ورته ویې آشنا دلته راشه تا له دا معلومات شوی چې پولیس سرات باندې تېرې وې نه وې تا له دا خبره معلومه ده چې ته جنتي کې جهنمي وې نه وې نو ولې بیا خندا کوې وې دا سړی تر مرګ پورې بیا د ونه خاندل ای دوی بالکل د زونه جوړ وه چې کله به ورته قرآن او سنت ورسېدو نه بیا به منل تأثر یې د الله او د الله د رسول نه اخستو عبدالله بن عباس فرمایي وې چې کله یو سړی ګناه وکړي او دا پرې خپله ګناه باندې خاندي دخلا نار وه هو یبکي دا سړی به الله اور له ورداخل کړي بیا به چاړي سړي ګناه وکړه بې خاندي یحیی بن معاذ فرمایي وې څلور خوینه دي چې دا انسان لپاره بالکل خوشحالي نه پرېږدي یو د آخرت غم دی دویم د ژوند غم دی دریم د ګناهونو او څلورم د دې مصیبتونو دردونه عبدالله بن مسعود فرمایي وې چې کوم سړی د قرآن ولې لکه دا تاسو تاسو ګوره د قرآن ولې خلک یې وې چې کله خلک د شپې ودی په کار نه چې دی الله نه ولاړي چې ورځ راشي دا خلک ډوډۍ خوري په کار نه چې دی روژې نیسي چې خلک کله خوشحالي نو د قرآن ولې نه په کار نه چې دی غمجن شي چې خلک کله خاندي د قرآن ولې نه په کار نه چې دی وژاړي چې خلک کله په ګپ شپ کې ور اخته شي نو دی په کار نه چې خاموش پاتې شي چې خلک کله په تکبر کې اخته شي دی په کار نه چې ډېر عاجزي وکړي تر څو پورې فرق په دې خبره باندې راشي ابن ابراهيم په نامه باندې عالم تیر شوی دی هغه ناشنا خبره کړې ده ویلیس للعبد صاحب د یو بنده لپاره همداسې یو ملګری نشته لکه غم او یره غم په باره د هغه ګناهونو کې چې کوم تیر شوي دي یا الله ته به ما سره هغې کې څه کوي او خوف په باره د هغه څه کې چې یا ربه سبا به ما باندې څه نازلېږي سبا به ما باندې څه راشي د بعضو حکمانو دا خبره نقل ده وې کوم سړی چې غمجن شو بغیر د غدرې وشوینو نه وي دا سړی بالکل غم او خوشحالي پېژني نه یو د سره د ایمان غمې چې دا عمر به په ایمان ختمېږي که نه دویم د الله د امر غمو سره وي چې هغه به دله پوره کېږي او که نه او بل دا چې د چا سره مې جګړه ده هغو نه به زه نجات منده کوم او که به یې نه منده کوم کعب الاحبار فرمایي وې قسم په الله چې زما د سترګو نه اوښکه لاړه شي وی زه د الله د یېرې د وجې نه وژاړم وې د اوښکه مې روانه شي وې دا مله ډېره محترم ده په نسبت سره دې له چې زه د خپل اندازې په برابر باندې سره زر راوالم او هغې صدقه کوم ځکه په دې باندې رب العالمین هغې دنیا کې مې جنت ته داخلې ژړه عبدالله بن عباس فرمایي د انسان د سترګو نه اوښکې نه روانېږي مګر د الله په فضل باندې دا ګوره د الله فضل حدیث کې دا هم راځي وي دا د انسان بدبختي ده چې د سترګو نه اوښکې نه روانېږي ته مې ویداري به وي دا قید بار بار ویلې ایا ګومان کې اخر چې اول کارونه بد کوي چې موږ دا وګرځو کله لدین امنو په شان دا غشا چې ایمان راوړي او عمل الصالحات ونیک نه عمل نکړي بده شه چې دا ژوند عمر په برابر الله وړي راوړي فیصله کړي عمر مې پرې چې بد قایتونه ویلي دا توفونه بل وي خلکو له غاړې کې اور واچو مو دا زنجیرونه ورته په دې پو کې اشو او به په دې جهنم کې راکاګ مو دا هر به بار بار ویلو سبا فورې به شړا داخل جوړ خلکو د ایسر سره تاسو سره ونښنا تبعت چکله په قیامت ده په خوا کې شایعات کړي چې غبي هو او به وی ویلې ابن مریم له مناسب نه دي چې هغه په مخ کې قیامت ذکر شي هغه خاموش پاتې شي کړي کبه وکړه او چکله به موعظه چا ورته وعظ بیان کړي وې د ګوري خځو باندې وازونه به وکړه او به ویل چې د دنیا محبت او د آخرت محبت د مؤمن سره مزل کې راځي مکی کې نه لګر څنګه چور او په یو لوخ کې نه راځي مکی دا خبره به بار بار کولې حاصل دا چې انسان باید په هر حالت کې غمگین وشيږي چې کله انسان زیاته خندا کوي نو یاد ساته داسې انسان به الله د جنت نه مانی کړي ادې څو نقصانونه یاد ساتی یو نقصان پکې دا دی چې علما او عاقلان خلک بېستا بدي بیانوي وي داسې جاهل دی خوله یې وازه نیولې ده هر وخت خاندي دویم چې کوم خمقل خلک دي هغوی به در باندې جرأت پیدا کړي دریم چې کله انسان بېځایه خنداګانې کوي د ده نه دا ګناهونه بالکل بیا یاده وشي یو بل نقصان علما داسې کړي دي چې دا مرګ یاده وشي او چې کله انسان خنداګانې کوي دا په دې ګناه باندې ګوره ډېر جرأت پیدا کوي او هغه انسانان چې هغه سره خندا د وجه نه خاندي ګوره هغې ګناه کې مو سره ته شریک شوي او که ته جاهل و په دې خندا پرې جهل نور هم زیات شو که ته عالم شو ګوره ستا د علم نه بیا نقصان درکوي دا بې ځایه خندا او دا هم بیا ساتئ چې کله انسان خاندي بې ځایه په دې دنیا کې بدېشي انسان زموږ الله دا وژړي دا وجه څه ده یو وجه دا چې دا سړی آخرت نه مني او بله ناشنا وجه علماو دا ذکر کړې ده چې دا سړی د رب العالمین په باره کې داسې عقیده نه لري چې هغه په ما باندې پوه دی او حالان کې امام طبرانی روایت پیش کړی دی ابزر الایمان ان تعلم ان الله معك حيث ما كنت بهترین ایمان دار چې تد شي عقیده ولري چې په کوم ځای کې هم الله ما ویني نو حاصل ده
دریس او شپته خو نه کی یو خو دا چې بیزیه خوشحالی سره نه کی دا به جنت ته ورزی او کله انسان چې بیزیه خوشحالی نه کی او خنداګانی کی او تکبر کی واقع جدا به جهنم په طرف روانه کی رب العالمین دې قران او سنت بشریت موږ او تاسو سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحابه اجمعین.